خلق وی مولیان پہ سملو کے سکائی علماء سملو لسر پارزی ماوی کی اسم کی اسم پہ سملو کے اسم کی کچھ مالے دا پیغمبر جامع پاکا ساتھ دا او دا پیغمبر ناموسی محفوظ کرے دے دا مالا دیرل رویا خبر دا پدیز فخر کوم مفتی محمود سے او دا غچے سومر مرگری دی خراج تحسین پیش کو تاسو ته صرف یو دوه خبرې رونو عرض کول غواړم یو خدا دی چې زمونږ د ختم نبوت مسله دا څه د جواز او د عدم جواز او د اولا او د غیر اولا مسله نه ده دا د عقیدې سره تعلق لري او عقیده کې چې د چا معمولي غوندې شک راشي نو انسان د ایمان نه خارجي کہ یو سڑی دا چانا تپوسو کی یو مسلمان چیرا خدای یو دے او کدو دی اسے شک راشی او چانا تپوس کی دا مسلمان نشی پاتا کہہ دے کہ یو سڑی دو چی دا قرآن دا خدای کتاب دے او کنا دے دا کافر شو دا شک را دے کہ یو سڑی دو چیرا جنت شتا او کنشتا او حساب کتاب بای کمانی دا شک راغی بل نے تپوسو کدی اسلام نا خارج شو کہ یو سڑی دو چیرا دا حضور پاک دا خدای پیغمبر دیو کنا دے یرا دلیل راتاو آیا دا دا شک شو دا کافر دے دا قرنگی کہ یو سڑی دو آئی کہ حضور پاک اخیری پیغمبر دیو کنا ما تا یو دلیل آیا دا شک راغی دا پیغمبر پا ختم نبوت کی چی زمونگ دا عقیدے سر تعلق لري دا سڑی دا ایمان نخلاص دے منس کے دلاس پورتا کاو کدے پورتا نکاو اختلاف پکشتا او کچا پورتا کاغتم سو کافر نوے او کپورتا نکاغتم سو کافر نوے کہ آمین بالجہر ہوئے پزور او کپٹے ہوئے اختلاف شتا دلائل علماء ہوئے او کچا پزور ہوئے دیتا سو کافر نوے او کچا پٹ ہوئے غتم سو کافر نوے خود دے تعلق عقیدے سر دی رونو گرے کہ یو انسان دا ختم نبوت عقیدہ نہ لری لگون دے ویخت برابر شکم لری دا دا اسلام دا دیرے نہ خارج جو دا کافر نا یو خبر شو دویم دا خدای پاک فضل دے دا سلو نزیاد دا قرآن شریف آیتون پدی دلیل دے دا سلو نزیاد سراحتن دی اسے اشارتن او کنایتن چانا اشارت النسنا او چانا عبارت النسنا او چانا دلالت النسنا دا معلومی کی چی رسول اللہ مبارک خیری پیغمبر دے او دا دن پس ببل پیغمبر نبی نراغل دے و نبرش او دا دو سو نزیاد احادیث دا دے خبر دلیل ورکی یہ حضور پاک خیری پیغمبر او رسول دے او اجماع دا صحابہ و دا امتم دا دے خبر دلیل دے او احادیث پدے کے متواتر دی گوری رونو متواتر بالقدر المشترک تواتر دا قدر مشترک تواتر دا طبقی دا پا تواتر کے مضبوط درجہ لری دیر حدیث تے پکے و قرآن کے میں اللہ فرمائی او اغا وقت کے اللہ پا عرفات میدان کے اعلان کرے دا حضور پاک پا جب مبارکہ دا دے آیتنا تقریبا 2 میاشتے پس حضور پاک دا دنیا نتلے دے الیوم اکملت لکم دینکم دین میں دا تکامل کباس واتممت علیکم نعمتی او مخبل نعمت پورا کا وردویت لکم الاسلام دینا دا دین نم در تا منتخب کچھ اسلام نو دین پا پیغمبر او پا کتاب کامل کیگی او تامیگی نو پتاو لگے دا چے بل پیغمبر بن رازی دا پیغمبر مقصد دا دین کمال دے والذی ارسل رسولہ بالہدا و دین الحق لیظہرہو علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا ورپسی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ نو گورا دینا معلوم ادا شو دین پیغمبر صلی اللہ کا کسو کوئی بل پیغمبر رازی خود دین ناقص شو کسو کوئی بل نبی رازی دتا خود دین کامل نخکاری ناقص کاری دا قرآن خبر و تا غلط اخکاری گی او حضور پاک فرمائی پا ترمیدی جلد ثانی کے حدیث تی دا حضرت انس حضور پاک فرمائی کہ نبوتم ختم اور رسالتم ختم انقطعت النبوت والرسالہ ما نپس نبل رسول اللہ دے و نبل پیغمبر رازی اور رسول اللہ مبارک فرمائی وی دیرش غٹ دروغ جن برازی اسے خو بڑیری خو دیر غٹ دروغ جن بای او ہر یو باوی چی دا پیغمبریم او حضور پاک فرمائی دا ٹولو کے خیری پیغمبر ما نبل پیغمبر من رازی
دا حضرت صوبان حدیث دی دا خو یوه شوه دویمه د خوشحالی خبره څه ده دویم دا چې زمونږ په آیین او په دستور کې هم دا خبره ثابته ده چې مرزا غلام محمد او د هغه پیروکار ټول کافران دي ځان ته مسلمان نشي ویلی دا ستا آیین دی دا ستا قانون دی که نن قادیانی ځان ته مسلمان وی نو دی د آیین باغی دی دی د دستور او د قانون باغی دی دی خپل عبادت خانه ته چې دی پکې هغه د غلط عبادت کوي